الله وبركاته زه حمید افغان القریشی ارفانس فاونډیشن لخوا ډاکټر صاحب صدیق او د هغې ټولو ملګرو ته سلامونه او نیکې هیلې احترامات ډاکټر صاحب محترم راغلی مو د جلال آباد د کانال ساحې ته چې دغلته دا یو یتیمانان دي دا داخل چې دا کوم کورس تاسو ته ښکاري دا دیوال دې شاتل ته نور کورونه هم دي نو په دې خاطر موږ داخل کور ته لاړو نو تاسو ته دا عرض کوو ډاکټر صاحب محترم چې دغه یتیمانانو په کفالت کې او موږ سره همکاري وکړي بل به د دې ماشومانو او د دې کاکانو پوښتنه کوم چې مثلا دې ولته عمده مشکل څه شی دی ان شاء الله باقي به ان شاء الله د کاکا او حاجي صاحب به بارک پوښتنه کوم السلام علیکم حاجي صاحب محترم وعلیکم السلام حاجي صاحب محترم تاسو دلته اوسئ دا معلومات درته چې مثلا دا ماشومان څونه وکیل ته پاتې کیږي څه مشکل دی دې بارک تاسو له پوره معلومات راکړي دا وړي دا د تا همیشه لپاره دغه جریب ځای په شریک اوله کې اخسرې او دا اطمینان دي سره او نور د دې تر څنګه پینځه شپه کړي نور دي او ټول د ژوند بل اضافه دي او د فقر او دا سره مخ دي او یعنی د خپل ډوډۍ پیدا کول وس نشته او دا به الله په وړاندې ډیر اجر او ثواب دي کله چې دا مستحق دی او د دې لپاره وس خیال نه پاره د اطمینان خپل د کفالې مشکل دي چې کفالې وشي کفالې تر وسه خپل چای خپل نه کوي دا به وس خلک دي څوک غږ نه اوري او خبره پکې ده چې د دې کفالې وشي او یو کوي او تا اول تر اول باندې ته یو کوي واشي دا به دې غټ اجر به تاسو الله باندې او غټ احسان به الله باندې او دا ولني مستحق دي چې د دې لپاره کوی دا چې تر اوسه پورې دي په چا دا کوین دی والي نه چا پښتنه کړل نه د پښتنې غږ څوک دا تر سوال شي چې ورو پک شو دا کله خیر اجي صاحب محترم ډاکټر صاحب محترم د دې ماشومان نه پښتنه کو چې دې دا وبد کم ځای راوړي نو باقي ان شاء الله ماشومان راته وي چې دې مشکل څه ده تاسو ماشوم وبد کم ځای راوړي کله یو ځای راوړ کله بل ځای راوړ او وګو مشکل ډېر ده کله ګره نرس محترم تاسو د ماشومان او د کاکا خبرې واورې تاسو ټول ټیم نه مهله داده چې دې ماشومان د لپاره اصل کې اول چې دی وای چې زموږ د اصل او مجبوره خلک چې موږ دیو دوبو یو چې موږ ته د وبو د سکول د لپاره هیڅ بندوبست نشته کله دی یو ځنه کله بل ځنه د سکول د لپاره هغه کوم بندوبست یې هم ته نشته موږ راغلي د دې ایمانونو فریاد تاسو درور سو تاسو ټول ټیم نه مهله داده چې دغه ایمانونو په کفالت او د دې اصل چې کوم مجبوریت ته هغه کویره نو دغه ځکه یو دوکی بندوبست ولوشي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ